बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नन बमंगवायु यूरिनरी ब्लैडर सबो लगा यूरिनरी ब्लैडर याद साथी यूरिनरी ब्लैडर शिकम दे दा यो साइक लाइक ऑर्गन दे और द चा मेन ऑर्गन दे स्टोरेज ऑर्गन दे द यूरिनरी सिस्टम नु दा यूरिनरी ब्लैडर शिकम दे दा जमुंग सरा यो मस्क्यूलर सैक दे सही दा और दा मस्क्यूलर सैक शिकम दे दा बा यूरिन स्टोरेज कई बल बस कई द यूरिन स्टोरेज ने अलावा द दे पोजीशन चिकम दे याद साथ ही द प्यूबिक बोन पोस्टीरियर प्रोत दे पोस्टीरियर या इनसाइड ना दन प्रोत दे और पकमा केविटी के दे पेल्विक केविटी के प्रोत दे सही ना पेल्विक केविटी के दे आओ ददी शेफ चिकल दा जमुंग सरा यूरिन पकी नवी तशवी नो दे शेप बसंगवी यूरिन पकी नहीं और तशवी नो दे शेप बवी पायरामिड शेप हो चिकल और की यूरिन वी नो बिया बसवी तास तो बोलो वेलू ची बिया बा द नाशपाते परंगवी द फेयर परंग बवी द नाशपाती परंगे सही दा दाबा फुल वी द यूरिन ना और दाबा एम्प्टी वी खाली बवी सही दा बल दता द्री किस्म एंट्री कीगी सारी लेवल ददी साइडुनो ददी चो पॉट सी नो ददी मेनली 3 पॉट सी यो ते मंगवायु बेस यो ते मंगवायु एपेक्स और यो ते वाई नेक सही दा दा द्री ददी पोजीशन दी पॉट सी फॉर एग्जांपल दा जमु सरा यो यूट्रस दे ची द साइड ना दा से जो लाड़िम और दे साइड ने ता क्रॉस सेक्शन नो को दे साइड नो ता गोरी नो साइड ने बदाता उस्ता दा से हकारी दलता बल देना यूरेथ्रा होती हुई सही दा साइड ने बदाता उस्ता दा से हकारी दा बे एपेक्सी इंटीरियर बदा रहा होता है मखे तबवी दाबा पोस्टीरियर साइड भी दी देता मंग बेस वायु और दा लान दी रीजन चिकम दे देता मंग वायु नेक नेक रीजन सही दा कलर तदासी उगोरे कले जो पोस्टीरियरली उगोरे पोस्टीरियरली बदाता उस्ता दा से हकारी पोस्टीरियरली बदाता उस्ता दा से हकारी ट्रायंगुलर शेप के बाद अहकारी सही दा नो दा बेवी नेक और दा टूल रीजन बद दीवी बेस दत्ता ची यूरेटर एंटर कीगी नो यो यूरेटर बदलता एंटर कीगी बल यूरेटर बदलता एंटर कीगी सही दा उस फ्रंट साइड ने ची जोड़ कई नो द फ्रंट साइड ना बदा हूं मुंगता दासी हकारीगी याद साथ ही दलत चिकम यूरेटर द्वारा जी यो पर दे साइड बाने राजी यो पर दे साइड बाने राजी नो दागवी एंट्री पॉइंट बा इंफीरियर साइड ना कीगी पोस्टीरियर साइड ना बा कीगी खुद पोस्टीरियर इंफीरियर साइड ना बा कीगी अपर साइड ना बने कीगी द दीजी ना बा कीगी और दा यो बरा एंटर कीगी दलता दा से बदे पर शाराजी तास तमावेलु दा रखकतशी पर दी एरिया बांधे राजी वो एंट्री पर दे पॉइंट कई दाराजी पर दी एरिया को एंट्री दे पॉइंट कई सही शो दा यूरेटर्स दावा पर दे पॉइंट एंट्री कई दाबल बे पर दे पॉइंट एंट्री कई इंफीरियर साइड ना बराजी और दे साइड बानी बस से उजेले का यूरेथ्रा बदावी सही ना ऐसे बलांदी होती हुई यूरेथ्रा नो दिव तकता सुगो रही दे यो ट्रायंगुलर शेप जोड़े और दग ट्रायंगुलर शेप तमंगवायु ट्राइगोन सही ना द्वद यूरेटर्स स्मॉल स्मॉल सुरी दी और यो दो यूरेथ्रा दे दा ध्रेवाड़ा होल्स चिरावाखली दे तमंग रावाली और स्ट्रक्चर ते ओरियन दा यो ट्रायंगुलर शेप जोड़े और दे तमंगवाउ ट्राइगोन
او دا به په انفیریयर سایډ د یورینری بلډر کې یورینری بلډر راولې د لاندې سایډ کې به وي صحیح نه یورینری بلډر ته چې د فرنٹ نه وګورو یورینری بلډر به داسې جوړي فرنٹ سایډ ته به داسې پیک شوی دې ته موږ اپیکس وایو بیک سایډ ته به داسې وي دې ته بیس وایو لاندې به داسې وي دې ته به نیک وایو نو دې ته به دا یوریټر په دې سایډ کې انټر کیږي او یوریترا به په دې سایډ کې وځي صحیح ده نو دی به یو ټراینګولر شیپ جوړي او دغه ټراینګولر شیپ ته موږ وایو ټرایګون صحیح ده نو دلته درې دغه دی په دې کې سوري دی پکې ښه سو دی 3 of faces او دا درې چې کوم offices دی په دې کې وای دا وران کا نو دې درې واړو ته په دې کې دوه هولز چې کوم دي دا د یوریټرز دي او ون چې پکې کوم دی دا د یوریترا دی یاد ساتئ دا یو چې کوم دی دا انټیک والا دی او دا یو د آوټفوټ دی دا به انټر کیږي په posterior inferior surface باندې یا په سایډ باندې دا به انټر کیږي په انفیریयर سایډ باندې inferior anterior side یا surface region نه به وځي صحیح ده نو دا چې وځي دا به د inferior anterior side نه وځي یا به مطلب لوګ به انټیریئر لوګ به فرنٹ سایډ ته بالکل به نور د انفیریئر لاندې سایډ نه وځي دا کوم د یوریټرا والا چې هول چې دي دا د انټری چې کوي دا به پوسټیریئري بیک سایډ ته او انفیریئر به لاندې به صحیح ده بل یاد ساتئ یورینری بلیډر چې کوم دی دا د بیسک 3 لیئرز نه جوړ دی بیسک 3 لیئرز دي او کومنګا میوکوزا 2 ته ډیوایډ کو میوکوزا اینڈ سب میوکوزا نو بیا به 4 لیئر شي صحیح ده یو به پکې وي ایڈوانټیشیا پلس سیروسا په دې کې به دواړه وي څنګه چې ایزوپیګس سایډ ته بل به وي ماسکولر لیئر کوم ته چې موږ ډیټروسز مسل وایو او بل به میوکوسا لیئر دا درې واړه چې راوالي فار ایگزامپل دا دی زموږ سره یو یورینری بلیډر دا موږ اخلو فار ایگزامپل دیس کې بل یورینری بلیډر جوړو دا دی موږ سره دا دی یو د دې چې ټول نه کوم ایکسټرنل لیئر دی دی ایکسټرنل لیئر ته موږ وایو څه ورته وایو لکه ایډوانټیشیا دې ته موږ وایو ایډوانټیشیا او انټیریئر سایډ ته چې کوم دی نو انټیریئر سایډ ته به دا جوړ وي د چا نه مخې ته سایډ ته پوسټیریئر او انفیریئر سایډ ته به دا جوړ وي د چا نه پوسټیریئر سایډ ته او انفیریئر او لوګ سوفیریئر سایډ به هم لږ جوړ وي د چا نه د سیروسا نه او وجه به دا د سیروسا نه ځکه جوړ اپیتیلیل سیلز دي چې دې باندې به پیروټونیل لیئر وي دبره او انټیریئر سایډ چې کوم دی دا به جوړ وي د چا نه د ایډوانټیشیا نه صحیح ده نو د دې چې کوم ایډوانټیشیا لیئر دی دا به انټیریئر سایډ ته وي او سیروسا چې کوم دی دا به پوسټیریئر لږ شانتي انفیریئر سایډ به هم نیولی او بیک سایډ چې کوم سوپیریئر سایډ دی دا به هم نیولی صحیح ده دا به د سیروسا نه جوړي او ایډوانټیشیا لیئر چې کوم دی دا خو تاسو ته پته ده چې دا جوړ وي د فایبرس ټیشو نه او سیروسا چې کوم دی دا جوړ وي د اپیتیلیل ټیشو نه
بل مسکولر لیر دی ده نو یاد ساتي په دې کې درې قسم مسلز وي سو وي 3 ټایپ مسلز وي په دې کې او کم قسم مسلز پکې وي درې واړه سموث مسلز دي درې واړه څه دي سموث مسلز دي خو لیرز به 3 لیرز به एक्सटर्नल बम लॉन्गिट्यूडनली मिडल बस सर्कुलरी और इंटरनल बम लॉन्गिट्यूडनली द्रे लेयर्स बपकी एक्सटर्नल बम फॉर एग्जांपल से भी लॉन्गिट्यूडनल मसल्स भी सही था एक्सटर्नल बस भी longitudinal muscles जी internal चिकम दी दाबा पकी circular muscles भी सही था circular बतावी शिवी पटोल region के दाबा से भी circular muscles और internal बदन बिया longitudinal muscles जी नो 3 layers बबीदा تمام د 3 layers of muscles نه جوړي د دې وجه نه دې ته مونږ وایو detrusor muscles څه ورته وایو د muscles ته muscular دلته چې کوم muscles دي دې ته وایي detrusor muscles بلی میوکوزا لیر یا میوکس لیر نو د دې میوکس لیر چې کوم دی دا دې کې مونږ ټول پارټس ته ډیوایډ کوو یوې لږ سمال شانته کې په دې کې لږ ریجن وي دومره زیات اماونټ کې نه وي لږ شانتې وي چې دغه ته مونږ وایو لیمینا پروپریا او د ده نه دننه یو مزیدار او یو سټرانګ لیر وي د چا د اپیتیلیل ټیشو او کم اپیتیلیل ټیشو وي ټرانزیشنل اپیتیلیل ټیشو ها څه ویل کا ټرانزیشنل اپیتیلیل ټیشو وي او دغه ټرانزیشنل اپیتیلیل ټیشو چې کوم دی ټرانزیشنل اپیتیلیم یا یوروتیلیم دی لیر ته موږ وایو صحیح شو یوروتیلیم مو ته وایو او دا به جوړ وي د ټرانزیشنل اپیتیلیل سیلز نه نو دا به سخت وي صحیح ده بل دا به داسې یاد ساتئ دا چې کله خالی وي یورین بلډر خالی وي نو دا به داسې دغه فولډز جوړ وي صحیح ده به دې کې دننه داسې فولډز به وي او چې د فولډز فایده به دی چې دا به دې ته زیاته سطح پرووایډ کوي چې کله یورین راځي نو دا به فل کېدی شي ایزلی به فل کېدی شي بیا چې یورین ته واپس وځي نو دا به بېرته واپس سکویز کېږي یورین چې بیا راځي بیا به فل کېږي بیا به سکویز کېږي صحیح ده نو دا د دې لیرز دي زموږ سره ایکسټرنل ته به سیروسا یا ایډوانټیشیا وایو میډل چې کوم د دیزي نه تر د دیزي پورې دا لیر دی دې ته موږ میسکولر لیر وایو دا به لانګیچیوډنلی په میډل کې به سرکولري او ټولو نه انټرنل چې کوم دی به هم لانګیچیوډنلی د 3 لیرز نه به جوړ وي د هغه نه وروستو به دا مې